السلام علیکم دوستانو، نن موږ راغلی یو د چشمه اچوزۍ چې خلک یې چشمه اچوزۍ بولي. دا چشمه چې په کومې چشمې مشهوره ده، هغه چشمې ته موږ نن راغلی یو. موږ تاسو ته نن دا چشمه در ښکاره کوو چې دا څنګه چشمه ده او دا له کوم وخت څخه د دې اوبه رابهاژي. دا چشمه چې ده دا له ډېرې زمانې څخه ده، لیکن د انګریز په زمانه کې پر دا چشمه باندې یو خاص کار کړل شوی دی. داسې تاسې وګورئ، دا یو سرنګ یو غار ده چې په دغه کې دغه له خلکو راځي او د دغه اوبه د قدرت شان دلته ګوري. دلته یو غټ سرنګ دی او په دغه کې تاسو یې کتلی شئ دلته لوړ څومره کار پکې شوی دی، چې نن په سبا په زمانه کې زما نه دی خیال چې داسې کارونه خلک کوي او زموږ داسې ګورمنټس داسې کارونه کوي لکه کوم چې د انګریز په وخت کې دا خلک سي وایي سی کړل شوی دی. تاسو په دې کې کتلی شئ چې داسې څنګه صفا سپینې ښایسته اوبه کې رابهاژي. دا وګورئ ډېرې ښایسته اوبه دي پکې. له دا اوبو څخه کښته په چشمه اچوزۍ کې هغه به هم موږ تاسو ته درښکاره کړو چې کوم باغونه په دغه چشمه باندې آباد دي. دا چشمه اچوزۍ چې بلل کېږي هغه په دغه چشمې څخه دا نوم وتلی دی. په دغه باندې پره دا کلی دا علاقه مشهوره ده. دا داسې یو غار ده، داسې کوم سیاح کوم خلک وراځي د کلي والا او د نور علاقو څخه کوم خلک وراځي هغه دلته داسې د لاسو ناپونه او داسې شیان هم تاسو کتلی شئ چې داسې خلک دننه ورځي. داسې کوچنۍ کوچنۍ وړې وړې چشمې پکشي دي چې هغه راسره راګډژي او یو غټه چشمه ځین جوړه ژي. په دا اوبو باندې بیا چشمه اچوزۍ آباده ده. د هغو باغونه د هغو فصلونه له دغو اوبو څخه استفاده کېږي. دا چشمه اچوزۍ خلک چې پر دا اوبو باندې آباد دي دا اوبو څخه ډېر استفاده کوي. دا کوم خلک چې دلته اوس اوسېږي د هغه مال مویشي چې کوم رمې دي هغه هم ساتي. دا کورونه آباد دي او دا چې کومې اوبه موږ تاسو ته ښکاره کړې په هغو اوبو باندې دا فصلونه باغونه په آباد دي. دا د چشمه اچوزۍ هغه اوبه دي چې کوم له هغه کاریز څخه رابهاژي. دا کاریز باندې یو افغان مهاجرین آباد دي پر لارې باندې او دا تاسو د ښکاره کوو په دې ویالې په دې چشمې پر غاړه باندې. دلته یو مشهوره قدیمه باغ دی، ملنګ باغ یې بوټي. دا د کوټي سید په علاقه کې د ثغر دي په څنګ کې چشمه اچوزۍ سینما جی. راگر دا ماجرین دا اوبو آباد دی. ګلو کتونکو تاسو کتلی شئ په دا فصلو کې چې کوم مال مویشي ګرځي دغه ښایسته فصلونه په دغه اوبو باندې آباد دي چې کوم یې موږ ذکر کوو. د دغو باغو او فصلو شاوخوا دوه غټ قبایل آباد دي چې هغه کاسي قبیله او بل د کاکړ قبیلې یو ذیلي شاخ دومر قبیله آباده ده. دا سیمه د سپرلي په موسم کې ډېر آباد وي او خلک شاوخوا څخه خپل خوا ته ډېر راکشوي. دا ډېر ښایسته حسن لري. دا علاقه په کتلو سره څوک راځي پر دا اوبو کښېني او خپل نظارې کوي. دا علاقه د کوټې ښار څخه تقریبا تر 15 کیلومتره شاوخوا باندې پرته ده. له شاوخوا سیمو څخه خلک د پسرلي په موسم کې خاصکر ډېر چکرې وراوهي. ګلو
سلګونو کتونکو د دغه رقم نورې معلوماتي ویډیو لپاره که تاسو زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی نو موږ ضرور سبسکرایب کړئ. زموږ چینل پر فیسبوک باندې هم اویلیبل دی او پر یوټیوب باندې هم شته. پر فیسبوک باندې موږ فالو کړئ او پر یوټیوب باندې موږ ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره په څنګ کې د بل آیکن ضرور پرس کړئ. تاسو ته زموږ د نوې ویډیوګانې ژر تر ژره در ورسېږي.